صل على رسوله الكريم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. صدق الله العظيم. سورة البقرة اولنے پارا یوسل پندیشتم نمبر آیت دی. تدی آیاتونو دما کی آیاتونو سر ربط او مناسبت دا دی. فمحی آیاتونو کی بیت اللہ شریف دبانی او دمعمار ابراہیم علیہ السلام فضیلت او امتحان ذکر شو. تدی آیاتونو کی بیت اللہ شریف فضیلت ذکر کی. ابراہیم علیہ السلام دا بیت اللہ شریف تعمیر کی. بیت اللہ سو میرے تعمیر شوی دی. فمقدس مکہ دا ٹولن اول دا بیت اللہ شریف تعمیر پرشتوں کڑو. بیادہ فرشتوں نبات بیت اللہ تعمیر حضرت آدم علیہ السلام کڑو. حضرت آدم علیہ السلام دا تعمیر نبات نوح علیہ السلام دا بیت اللہ تعمیر کڑو. آدم علیہ السلام نبات دا بیت اللہ شریف تعمیر حضرت شیس علیہ السلام کڑو. بیا چکل توفان نوح راغی. دا نوح علیہ السلام پا وقت کی توفان راغلو. بیت اللہ شریف ہوم پا دی توفان او پا دی ابو کی خراب شو. حجر اسود پا جبل ابی قبیس باند پروتو. ابراہیم علیہ السلام تا اللہ پاک دا بیت اللہ شریف دا تعمیر حکم کو. ابراہیم علیہ السلام جان سر دا خپل بچی اسماعیل علیہ السلام واقص اور دا بیت اللہ شریف تعمیر حکم. ابراہیم علیہ السلام کو پیوکانی باندھ ادرے دو. آکانی با ابراہیم علیہ السلام تا دا قوازی کار ورکو. سمرمو چتی دلو کانی بخبلو چتی دو. تردی چی پا کانی باندی دا ابراہیم علیہ السلام دختو چاپو نجور شو. آغا کانی چی دا ابراہیم علیہ السلام دختو چاپو نبی جوڑو. ابراہیم علیہ السلام دا بیت اللہ شریف تعمیر کو. تدین بعد اللہ پاک کرتا حکم کو چی دی خلق اعلان دا حج دا پار حکم. وَأَذِّن فِي النَّاسِ بِالْحَجِّ يَأْتُوكَ رِجَالٌ عَلَى كُلِّ ضَامِرٍ يَأْتِينَ مِنْ كُلِّ فَجٍّ عَمِيقٍ. اب صوت پس نور آزی صوت پیادر آزی خلق اعلان کو. ابراہیم علیہ السلام پا دیکھاڑ ادری دو او بے اعلان کو. داکانی اول دا بیت اللہ شریف سرخوا کے پروتو. بے چکلا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دور باغی کم داکانی ہوا کے پروتو. دین بعد ابو بکر صدیق سے دور کم داکانی ہوا کے پروتو. کلچ دا عمر فاروق رضی اللہ عنہ پا دور کی سیلاب راگی. دا کانم ابو سرا اخویدو. ابراہیم علیہ السلام چکم کانی بعد قوازہ کولا. اگر کانی عمر فاروق رضی اللہ عنہ داغی
وبو سر چې کته لاړو جدا یې کې هو عمر فاروق رضی الله عنه عمر فاروق رضی الله عنه په کوم ځای چې اکان اخینی اوس موجوده وخت اکان په هغه پرو هغه ته مقام ابراهیم اکان دی مزیدار په قالب کې منکړی او د خپل هغه چاپونه په اوس مشتا د اوس باندې تقریبا اوس باندې برم دی هغه کې منکړی نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې کله د مقام ابراهیم تذکرہ وکړو عمر فاروق رضی الله عنه ته فرمایي یرجی کدل ته لمونځ کو خبرني نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایي دې بارک ما تسعلم نشته چې مونږ ته کوو الله رب العالمین وحی وکړه واتخذوا من مقام ابراهیم مصلى تغا مقام ابراهیم کے تاسو منځ کو کړی چې کله مسلمانان طواف وکړي د طواف نه بعد 2 رکعات په دغه ځای کې نفل کول واجب دي الله پاک دې موږ او تاسو ته بار بار د حاضرې سره د قبولیت توفیق راکړي ونډر کې د سبا حالات زموږ د ګناهونو د وجې داسې سړی چې هغه حالات نن سبا په خپل سترګو وویني د جړا دومره لوی زیو د شمیر لسل کسان پکې ګرځي بدې ښکاري الله خو کې چې په دغه ځای کې هر وخت خلک لګیا وي څوک منځونه کوي څوک طوافونه کوي څوک ذکر څوک ذکر ونده دغه ځای الګ په دنیا کې ډېر ښایسته ځای نشته خو د عبادت په لحاظ سره په دنیا کې چې ښایسته ځای د حرم شریف دی اوس بدقسمتي ده نو ابدا مسلمانانو باندې الله پاک یو قهر دا په حالاتو کې نه بندي دا په بدو کې بندي اوس کرونا دې ختم شو بیت الله شریف کې اوس کرونا شو الله پاک دې زر تر زر په خپل فضل رحم سره دا بیت الله شریف د عبادت بیا مسلمانانو باندې آباد بیت الله شریف ابراهیم علیه السلام جوړ الله پاک په خلکو ته اعلان وکړ هغه اعلان چې وخت رسیدلې دي هغه کس په خامخا حج نزي چا قسمت کې دین بعد ابراهیم علیه السلام د الله نه سوال کوي یا الله کور کو جوړ دا موږ غټ خدمت وکړو دې کې ومانه کمزورې شوي هغه راته معاف کړه دا څومره خدمت مې وکړه دوست قبول کړه او ابراهیم علیہ السلام دا اللہ نے سوال کی یا اللہ دا کور دا امن کور کو کرسو نو پا مقدس مکا دا حرم شریفنا دا امن سے بندشتا او بل دعای اکڑا یا اللہ دیتا دا رزق انتظام کو چی خلق رازی چی ضروریات پورکی اس پا مقدس مکا چی ہر نعمت دی اگا حرم شریف کی ملاویگی دا ابراہیم علیہ السلام اگا دعا ہوا ابراہیم علیہ السلام دا دعا وکړه د مسلمانانو لپاره چې چا ایمان وروړي دی هغوی ته دا ښایسته رزق ورکړه الله پاک ورته فرمایل زه رب العالمین ما زه به دا رزق مؤمنانو او کافرانو دواړو له ورکوم البته دا چې د مؤمن دپاره د مرګ نه بعد هم رزق دی او د کافر دپاره د مرګ نه بعد بیا عذاب دی ابراهیم علیه السلام چې کله د بیت الله شریف تعمیر شروع کړ اولنې ذی میاشت او چې کله بیت الله شریف آبادی سر ته ورسو بیا پنځه-ویشتم د ذی قعدې میاشت ابراهیم علیه السلام او اسماعیل علیه السلام دواړه ودرېدل الله نه سوال دا عبادت زموږ قبول کړه کور مو جوړ کړ ستا دا د عبادت زموږ قبول کړه او د هغې نه بعد بله دعا کوي یا الله من ته په دې خپل تابعدارۍ استقامت راکړه او زما اولاد کې یو امت داسې پیدا کړه چې هغه ستا تابعداري او بله دعا یې وکړه یا الله موږ ته طریقه د حج وښایه نو په دې ځای کې تفسیر ابن ابي حاتم لیکي چې ابراهیم علیه السلام کله دا دعا وکړه ابراهیم علیه السلام ته جبرئیل علیه السلام راغی او ټوله طریقې ورته د حج وښودل صفا مروه کې وګرځو صفا ته وګرځو مروه ته وګرځو
اغین بعد مشعر حرام تا بوتلنو پلار کے شیطان را وی پدبان اوہ گزار ہوکا شیطان اوہ کانی اوشتا چی بیا لگ مخی لارا بیا شیطان کارشو اوہ کانی بیا اوشتا چی بیا لگ مخی لارا بیا شیطان را بی بیا اولا اوہ کانی بیا اوشتا دیتا جمرات اللہ پاک دے منگو تاثر حج عبادت توفیق را کی او اللہ پاک دے مقبل دربار علیہ کے منطور تا حاضرے توفیق را کی آجان چکلر دا شیطانان چولی دا ابراہیم علیہ السلام وشتی او داوتا جبریل علیہ السلام بھی دا اولا بیت تپوس بھی دا دو بھی جنتو ما خونک بھی دا ابلیس اغین آباد مشعر حرام تا بوتو مزدلفے تا اغین آباد عربات تا بوتو طول طریقہ دا حج و تخود او بیا جبریل علیہ السلام دا طریقہ دا حج اب ابراہیم علیہ السلام دا اللہ نا معافی بوانی وطب علینا منگتاتا توبو بازو باند رحمت نازل تفسیر جلالین کی چی ابراہیم علیہ السلام و اسماعیل علیہ السلام دا خو پیغمبران دی دا خو نیکان اور پاکان خلق دی دا توبو ولی بازی اب دیکھ بخبری یو وجدار توبو بازی دی دا بارا چا اللہ تا عاجزی کارک اگرچہ باکیوں کا باکیوں سابا توفیق بان ذکر پیغمبران دا ہر گناہ اللہ معصوم ساتھ دا زم ایمان او بیم وجہ ابراہیم علیہ السلام اسماعیل علیہ السلام دا دعا کئی پدے کی امت تعلیم ورکی بچو تا تعلیم ورکی چھ سبا کمکار کوئی دا اللہ نے معافی ہوارے پیغمبران ہوئی چھ منگا معافی ہوارے نتاسی خامخواہ ہوارے تعلیم ورکی کہ نبی علیہ السلام چرتا معافی بوختی یا پیغمبرانو نو پدی کی امت تا طریقہ غیر چی کلم کار کوئی دا اللہ نے معافی بوانی او دنین بعد بل دعا وقتلا چی اللہ زما پدی اہل کی یو پیغمبر را قلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی چی ابراہیم علیہ السلام اغا دعا زما پا حق قبول شوئی نو ازر ابراہیم علیہ السلام دعایم دا عیسیٰ علیہ السلام بشارت عیسیٰ علیہ السلام پر امت تسیر ورکر مبشرم برسول یاتی من بعد اسمه احمد مان درستو یو پیغمبر رازی چی باغی تاثر زیر در کن داغنم احمدی نبی علیہ السلام فرمائی زو دا عیسیٰ علیہ السلام بشارت او زد اخبر مور خوبی نبی علیہ السلام دا پیدایش نولان دا دو والدین نبی علیہ السلام والدی خوب لیدو چی او نور زمان دا بدن نهوت اور طول دنیا یا روغان نو عزت اخبر مور اغا خوبی ابراہیم علیہ السلام اغا دعا اغا دیزے کی ذکر کی ابراہیم علیہ السلام دعا عیسیٰ علیہ السلام بشارت او دا نبی علیہ السلام دا والدی اغا خوب دا نبی علیہ السلام اس دا پیغمبر ذمہ داری بسی آبد قرآن تلاوت کے مسلمان دا پیغمبر امتی ذمہ داری بنداوی اسلام سنت طریقہ صدا او سلورم دا خلق تسکیہ بکی ایو سرین گناہ شوا اغین طریقہ بو تقیج مافی بسنگا بوارا نو تسکین مراد تصوف دا نیکان بزرگان لچے ورشی و تویر جی تاسمالی وظیفہ راکی ایبا توی چه دا وظیفہ کوا پا دی بتا دا گناہون نا پاکش دا نیکان پاکان خلقی دا پیران سیبان و چکم دا شریعت مطابق پیرانی او کدا سی پیرانی چه منز او دس نکی دا پیر ندی اصل پیر دادی چه اغد اللہ دا کتاب او دا دین او دا شریعت پابند زمان نبی علیہ السلام قد پیرو دا شریعت پابند دا سمر علماء دی دا پیران دی دا شریعت پابند خلق دی او چه دا سی پیری چه دا سر منز او دس نکی پا شریعت مطابق جنتی رہی دا خلق تزان پیر کارگی خدا دا شریعت پیر ندی ذکر شریعت تا خلاف خوچاتی اجازت نشتی نو اللہ جل شاہدو فرمائے وَإِذْ جَعَلْنَا الْبَيْتَ مَثَابَةً لِلنَّاسِ او یادا وقت من اگرزو بیت اللہ شریف مَثَابَةً لِلنَّاسِ زید رجود خلقو وَأَمْنًا او زید امن ہر مسلمان ظلمواری چیزد بیت اللہ تلارش تا اللہ پاک درزو لی رسول وَاتَّقِذُوا مِن مَقَامِ إِبْرَاهِيمَ مُصَلَّى
او تاسکونی سید مقام ابراہیم لرا مسلم زید موس فرکات نفل پدیجے باندی واجبی طواف نوار اور طول حرم شریف چی دی دا طول مقام ابراہیم نو دا سی ضروری ندا چی خام خواهد تا دا غزے کے خواہ کے اگریگی زکال تا خلق طواف کیونو چتا گرزی پتا خلق بیگ ڈڑ دے غزے جوڑ کری خلق تا موجنبی وعهدنا الى ابراہیم ومن حکم ابراہیم علیہ السلام تو اسماعیل علیہ السلام تا انت ہرا بیتے چتا سدوارا پاک کی سمادا کو للطائفین دا طواف کو انکو دا پارا والعاکفین دا اتقاب کو انکو دا پارا یا للطائفین دا مسافر دا پارا والعاکفین دا مقیم دا پارا والرکع السجود دا منسکو انکو دا پارا چرکو سجدکی منسکو وَإِذْ قَالِ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ يَا وقت ابراہیم علیہ السلام اے رب تو گرزوا هذا بلدا آمنا دا خارد امن ورزق اہلہو من الثمرات او ترزق ورکہل ددیتا من الثمرات دا ہر قسم بھی وجاتنا من ہوا چاہتا آمن منہم باللہ چاہتی مان رکدد وین پا اللہ باندی والیوم داخر و برز داخرت باندی قال اللہ پاک کو فرمائل ومن کفر و زبر سکرکو ما چاہتا چھ کفر یو کڑی دی فَوْمَتِّعُهُ قَلِيلًا سب پید ورکم دا تلکد جمد دنیا دا رزق سمّا ضطرُهُ إِلَىٰ عَذَابِ النَّارِ بیا بزدی راکا کم عذاب دا جہنم تا وَبِئِسَ الْمَسِيرُ دا دیر بجے دورتلو دی وَإِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْقَوَاعِدَ وَيَاتَ وَقْتِ وچک ابراہیم علیہ السلام ابادی بنیادنا دیوالنا من البيت دا بیت اللہ شریف و اسماعیل علیہ السلام ربنا دیدوار دعا اگلے رب زمنگا تقبل منا تقبل کی زمن دا عبادت او دا خدمت انکا انت السمیع العلیم یقینا توریدن کے دوینائی العلیم فی پکارن و پنیتن باندی تنیکے کاریو کو دا اللہ نے قبولیت کو اختو بچی ہر تنیکے کارو کی دا اللہ نغوارچ اسی رانا قبول کا لکہ مثال تامون جو کنو خکار دے کو اس دا اللہ نے اول چا قبول ہوکی کر ابراہیم علیہ السلام پیغمبر دے سمرا مزیدار کار کو بیت اللہ یا جوڑ بیان دا اللہ نے اول چا اسی رانا قبول کا اصل شی قبولیت ربنا اے رب زمنگا وجعلنا مسلمین لکو من دکر زوات تابدار دخ پل ذات یعنی پدی اقبل دن منت استقامت راکا ومن ذریتنا بعض اولاد منگ امتا مسلمتا لک یو جماعت چتا بدار استا وارنا مناسکنا اخایا منت طریقہ دا حجو وتب علینا ورحمت نازل کب من باندے انکا انت التواب الرحیم یقینا انت توب قبل ان کی رحم کو ان کے ذات ربنا اے رب زمنگا وبعث فیہم رسولا منہم تولیگا زماب اہل کیو پیغمبر دوینا یدلو علیہم چلو لیو پدی باندی آیات کست آیاتن دا کتاب ویعلمہم الکتاب و تعلیم ورکوی دیتر کتاب والحکمت او پدی کدا احکام و یاد سنت دا پیغمبر ویزکیم و تسکیب کبی دوی انک انت العزیز الحکیم بے شکت غالب و حکمت والا ذاتی فاخدہ ونحمد